قسم د خلکو ته په حساب کړي. السلام علیکم ولی ولی خلکو عذاب کړي. وعلیکم السلام. کنزلی وکړي پروا نه کوي دوستانو، موږ وسوله مور وکړي چې کنزلی مو خو نه کو کنزلی، موږ شریف خلک یو. ولا کې وکم کنزلی؟ اے واره کې د سړی زوی شه، ته څنګه ما ته برګ برګ ګورې؟ واده دې کړی، واده سره دسی بل رقم شوی، واده نه د قران مې لکه چرګه چرګه معلومیږي. نو اوس خو ښه شوی، همدا وګوره دا امر الو واده جوړ دی. واو، وعلیکم السلام. کس خو راغلی دی برو؟ زه خو راغلم. نور څه کوي؟ ځان پیدا کټ کوي نه؟ نه نو، ما خو دې بوس بالکل لګېدل دی، او دې بوس نشي راتلی لایف. زه خپل رونه نشم پرې خو دې دنیا به پرې ده. ولا دې چې خخا لکان والي خزر بار اور نه پرې غزا. تو سنان دې برو ته افیشل لګې دې. نه ولي ولا سیر استر ته گپ نه لاوا. نه نه من پرې دا وزا. دا دا ډو کې دې نشي، دا ډو کې دې نشي. نو ته چې لای باندې خو بغدای. اوکے. نه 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 12 بجې ولي 12 بجې غزا بندوم. نه بل کدي چې معنا نه نشته. الا هي جيري غلط ته پرې دي. نه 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 مور لایف تارزه صرف د لایبا لکس کر فیملی دا ټول خاندان دے ا کور والا دی دل کی دی اوس نشت نو نیور ایور هغه بشه کلی جری لای بګوری درا ته لری کوم لری کوم لری کوم کټ کاندا کټ کدا زای یا ولی و مستاق اوس یو دانا موډیټرم پیدا شو لایف کی بس غلط کمنٹ کی هغه بلاک کی یا می میوټ کی ناس سعیده جان I love you. او غره نن موږ درې ناسو نه بل ولې نشه ساحل هغه مو واده کړی دی طالبي زبتا له سرپرایز در کوم تا ته وینې طالب دوه ساحل تم سوي قران مې دی اوس مې جنې تم سوي قران ما دا غیجنې په باندې نو دوه ګوره دا یو ساحل یو افریقا بتا دا روان دوه کدر کې دا یاد ساته زه دوه کو ولا نیم زما سوکم نشته ساحل دا کار کوي یار باپ سره دګ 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 صرف ولی تا گورم आजकल तुम बहुत प्यारे लगते हो, जीरी की तरह इजड़े लगते हो। यस, जीरी की तरह नहीं लगते हो। बिल्कुल ना जिंदा करने के लगी जी। वली जतार सिर्फ तात तक ना मास्टर के सिर्फ तात तक ही वाला। तारीफ कर दिया वली ने जीरी की तारीफ कर दी। यस, या मैं वली को देख रहा हूँ वली को। यस, मैं भी जमीन को देखता हूँ। कुछ हमारा उसे भी मिलता। ولی مگر ماستر کی تا تاریخ خوال خوری ماتا جی پلی خزی دیکھا گائز ابھی ونڈر بلتا راکی ٹاور راگ لگ گل نہ را لے گی رشتہ او راکی ٹاور راکی ٹاور پول نہ بیجو گان کی سیلفی اس کو بیجو یا اپنا سیلفی بیجو نظام دا رنا والا سے خڑا پڑا شو دا غزین تاغیب بلب غلط نہیں ولی ورتو ہے نا نا صحیح ولی زما ګور سترګي بالکل تاتې یو منټ ته غول غوري چې ما ته ری سترګي دستا سترګي زه صحیح نه سم افریقه زه صحیح خارم ولی تا ها ته بالکل صحیح کارې برو اوکے بالکل خخ کارې سمیرا جی تم کار رہتی ہو اے کیا مسئلہ ہے تم کہاں رہتے ہو یار اس کے ساتھ کیوں بات کیا کرتے ہو یار سمیرا تو اچھی لڑکی ہے یار اچھی لڑکی کے ساتھ جو بات کرتا ہے یا کیوں نہیں کرتا شادی شدہ آدمی لڑکی کے ساتھ بات نہیں کرو यार मैं शादीशुदा अच्छा, नहीं हूँ मैं नहीं करती मैं दोनों कुछ भी नहीं देखा मैं जब लीक हो पा रहा है हर मर्द के साथ गुप्तगु ना करो बातें ना करो अच्छा ठीक है सब शादीशुदा लोग उसे तुम क्यों बात करते हो तुमसे बड़ा है ना बड़ा सिर्फ देश काल उम्र में देना अच्छा ठीक है लेकिन خبر والی
साहिल सर जेरी कितने शरीफ हो गए, उसको वो शादी शुदा आदमी है इसलिए वो बीबी उसको घोड़ में लत मारेगा। यस हर दिन डबल डबल दोस्तानों डबल दे दोस्तानों शेख खुलाओ कहीं गाइस पिक प्ले करो गाइस पिक प्ले करो जगो जिने तना गोरम ما وستر کے صرف وہ دی قتل دربانی وہ بم خیجی نہ گورم نہ گورم ولا مستر کے تاتری سریش و دس لگا گورم لا بی برو وائی ڈبل ڈبل سانو ڈبل دے کھلاو کئی مستر دا مستر کے غسیرہ دی کنا کگے وگے ہونے سی نزی برو ایم اٹ جینیری کو سکو ایل آئی ایل او وائی دی سنم شو ایل آئی ایل وائی انا ڈبل ڈبل سانو ڈبل ٹرپل برابر کئی چاتری ماں تستر کے مکہ کور کے بسنانا ہو تستر کی چوک گئی پلے کرو سب لوگ پلے کرو تھینک یو فیصل ماستر کی طرف تا تیری اللہ چار رن چپا واغستا نہیں پلے کرو یار بس او ٹرپل بم برابر کڑے ہو ظالم زامن چا چپا را کڑا او کر عمر ٹرپل بم کھلا نو کو یار چپا را کڑا جیری ہاں ولی سرگری چاہتا دی تا تا می دی سرگی ولی مکمل تا تا اپری زمان کو سرگی صرف سمیر اللہ دی افری اے ستا سمیری تا ولی تا دی نو جدا تی او بل لگو رہی زمان سمیر اللہ گو رب کرا سمیر یہ بولتا ہے میرے آکے سمیر کی طرف ہے اس کو میوٹ کرو بلک کرو یا کیونکہ یہ دونوں اپنے ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں میں تجھے دیکھوں کون ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں یہ جیری اور ولی نہیں جیری شادی شدہ آدمی ہے اس کے ساتھ میری گفتگو بھی نہیں ہے ریلی نہیں تو خطا سر خبر کوئی شام میں شادی شدہ لوگوں کے بات نہیں کروں گا کیونکہ اس کو بی بی مجھ کو ڈانٹے گا نوزہ کو تاثر خبر ہے کہ ویشم میں تو تم سے بات کر سکتا ہے لڑکے تو کر لیتے ہیں ولی میرے ساتھ کرو میرے ساتھ کوئی مشکل او کننو دا لڑکیوں کے بارے میں کچھ نہ بولو پھر تم کو پکڑے گا یس عمر یس عمر بھائی سہل لگا وعدہ تھا تلیخا طالبین سے بتا رہا سرپرائز در کو سرپرائز را کوي مال سرپرائز مرا کوي مال کو نه را کوي وادي دې سرپرائز به څه کم کی تاسو وادي لري په واده پښپما ته څنګه وځم وادي دې والله موږ دا سرپرائز سره څه کو زه وله کم اس کم راغله وم اوکے لڑکی بای لڑکی نہیں ہے سمیرا سمیرا الافیس سمیرا بای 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 ادھر میں نے زیادہ بچت کیا دو گلوز مجھ کو مل گیا ہے آو بس زیادہ تک گلوز نہ جمع کوا میں مو سارا مالو شیئر یس عمر بھائی مالو کو قسم دیو شیئر ملا ہو شو ستر گے دے چاہتا دی مشال تے دینو چاہتا دی بل چاہتے نہ کی تمہارے اے جیری اگے تے لیٹ نیولے اور تے خراب دے نہ سڑی بچیا نہ دا دل تے دا سغٹ دا غٹ لیٹ لگے دل سور مڑا چال یہ لیٹ صحیح کرو یار پلیز تے سو کم نشتا کی آواز ہے ہم بالکل آواز ہے اس نو بالکل یا خود ہی آواز ہے ہم نو کور کے ولی ماز در سو کی ہیپی برتھ ڈے ٹو یو ہیپی برتھ ڈے دا کو توڑ کے مارا ہے ہیپی برتھ ڈے ہیپی برتھ ڈے ٹو یو کس کی ہیپی برتھ ڈے کس کی ہیپی برتھ ڈے تو کر پرسو ہاں تمہارا کرنا بھی بڑھ جیتا معصوم معذور تم کیسے ہو معذور معذور تم معذور بھی ہو معذور ہو افریقہ تمہارا کو بلا رہا ہے بول کیا رہا میں تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تم اس کو معذور معذور لگتے ہو کہہ رہے تم معذور ہو میں نے بولا تم نہیں نہیں میں تو الحمدللہ فٹ فاٹ ہوں فٹ فاٹ بڑے ہم
ये तुमने कैसा चश्मा लगाया है? ये खाली वैसे ही लगाया है, ये किसी का कुछ उतर गया था, हमने एक ये बात हम लुक है, ये दो ये तुम्हारा वो पीछे इस तरह लग रहा है, ये करता है बात नब लुक है लगे दिले देख देखे देख ये दो लगे हुए हैं लगे हुए दिख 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 जेरी हम तेरी शादी में गए दो घंटा बैठे जेरी नीचे नहीं आया हम फिर वापस घर चले तो मैं लाजिम बारे टाइम तो लगते थोड़ा सा बंदा बैठ जाता है तूने कार्ड में लिखा 7 बजे आ जाओ हम 7 बजे पहुंचे तू 9 बजे तक नीचे नहीं आया तो ऑफ कोर्स मैं दुला है दुला लेट आता है क्या कह मैं तुम लोग के सामने आ जाए अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम कोई बात आप अपना पार्टनर ले आओ नो प्रॉब्लम किसको ऐड करना है नहीं नहीं अभी तो कोई भी नहीं है आप लोग खेलो ना ना खैर है खैर नहीं ऐसा कर सकते है तुम लोग अपना तुम पार्टनर खिलाओ मैं जा रहा हूँ अरे तो नहीं नहीं तुम लोग खेलो खेलो ना कैसे खेलेंगे अरे ऐसा अच्छा नहीं लगता तुम तीनों साथ बैठो मटावे यार अल्लाह बाद में खेलेंगे ओके बाय अल्लाह ओके बाय जा